بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. عزتمند مسلمانانو ورونو او خویندو، امید لرم چې تاسو به روغ جوړ بیئ او خوشحال بیئ. زما د الله رب العزت نه دا دعا ده، دا سوال دی چې تاسو چرته هم یئ، الله رب العزت مو همیشه د پاره روغ جوړ خوشحاله و باد ساته. امین. عزتمندو، نن د یوې نوې او خاص وظیفې سره زه ستاسو مخکې حاضر یم. محترمو، دا نن وظیفه ډیره خاص وظیفه ده. دا د 40 منټو وظیفه ده. دا وظیفه به تاسو 500 مرتبه 1500 پیری کوي ان شاء الله تعالی. په ګارانټي سره به الله جل شانه د ستاسو حاجات پوره کوي. د ستاسو چې کوم حاجات دي او هغه نه پوره کیږي، ان شاء الله تعالی د دې وظیفې کولو سره به هغه پوره شي. محترمو، ډیره مختصره وظیفه ده، تعداد هم ډیر زیات لګ دی او د لګو ورځو وظیفه ده. صرف 41 ورځو پورې به دا تاسو پابندۍ سره جاری ساتئ ان شاء الله تعالی. الله رب العزت به ور سره د ستاسو حاجتونه پوره کی. زما عزتمندو، د ویډیو شروع کېدو نه مخکې تاسو ټولو ناظرینو سامعینو په خدمت کې دا درخواست دی چې تاسو اسې هم ویډیو ګورئ. په اول ځل باندې مو زما د دې چینل وزټ کړی و، دا چینل مو لا تر اوسه پورې سبسکرایب کړی نه وي، نو برای مهرباني دا چینل سبسکرایب کړئ. سبسکرایب سره خوا کې د ټاله والا نشان دی، دا تاسو کلیک کړئ او سلیکټ آل کړئ د دې لپاره چې د هر راتلونکي ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته ملاويږي. ځکه چې زما عزتمندو، په دې چینل کې زه تاسو ته هر قسم مستند وظایف راوړم. هغه مستند وظایف چې ما ته خپل استادانو د هغې اجازت راکړې ده. د دې نه علاوه زما عزتمندو، زما د حوصله افزایي دپاره ویډیو ضرور لایک کوئ او لاندې کمنټ کې تاسو خپل الفاظ منشن کوي. ماشاء الله، سبحان الله، جزاک الله. زما عزتمندو، دې سره نور څه نه کېږي، صرف ما ته به حوصله افزایي ملاویږي او زه به خوشحالیږم او زه به په خوشحالۍ سره او پوره توجه سره او ترغیب سره زه تاسو ته خپل وظایف په دې چینل کې راوړم. زما محترمو، دا ډیره عظیم الشانه وظیفه ده او دا وظیفه د علماء کرامو، اولیاء کرامو او د غټو شیوخ خونه نقل کړی شوی وظیفه ده او تجربه پرې کړی شوی دي. زما محترمو، داسې عالی شانه وظیفه ده چې د جنت د خزانو نه ورکړی شوی ده. نو چې زما محترمو د جنت د خزانو نه ورکړی شوی ده، نو بیا به ور سره د انسان مقاصد او حاجات به ضرور الله جل شانه پوره کوي او د انسان بیماری، پریشانی، غمونه او تکلیفونه به ور سره الله جل شانه ختمي. خو لیکن زما عزتمندو، لږه پابندي د دې وظیفې ده. یو څو شرایط دي، 4 شرایط دي، هغه زه تاسو ته بیانوم ان شاء الله تعالی. کله چې تاسو په دې شرایطو باندې مکمل پابندي وساتئ، تاسو په دې وظیفه کې به عظیم الشان برکات، کمالات الله جل شانه واچوي. زما محترمو، د ټولو نه اول شرط دا دی چې تاسو به کله چې دا وظیفه شروع کړله نو چا سره به خبرې نه کوئ. مکمل خبرو پابندي ده په دې کې، اړو چا سره بیخي خبرې کوئ نه. دا د دې لپاره چې د ستاسو مکمل توجه او دیان وظیفه طرف ته برابر وي. الله جل شانه په دې کې ډیر زیات اثرات او کمالات کېږدي. زما عزتمندو، دویم شرط دا دی چې دا وظیفه به تاسو یکسویه کې تنهایی سره کوئ، چې تاسو سره دویم کس موجود نه وي، یو تاسو او دویم در سره الله جل شانه وي. دې لپاره چې تاسو مکمل توجه وظیفه طرف ته برابر وي. او دریم شرط زما عزتمندو دا دی چې دا وظیفه به تاسو په اوداسه کې کوئ، په حالت اودس کې به تاسو دا وظیفه کوئ، بغیر د اودس نه تاسو دا وظیفه نشئ کولی. زما محترمو، 4م شرط دا دی چې تاسو به دا وظیفه 41 ورځو پورې، 120 ورځو پورې به دا تاسو جاری ساتئ او په دې کې به قضاوال نه راولئ ان شاء الله تعالی. کچره تاسو دا وظیفه په دې شرایطو کې دننه وکړه، نو ان شاء الله تعالی د تاسو حاجتونه ور سره ضرور الله جل شانه پوره کوي. لہذا زما محترمو، چې د ستاسو زندگی په بدلیږي، نو د هغې دپاره دا 40 منټه څه شی نه دی. خلک د خپلو ژوند د بدلولو دپاره، خلک د خپل ژوند د بدلولو دپاره څومره محنتونه کوي، څومره کوششونه کوي. نو لہذا زما محترمو، دا 40 منټه څه دومره ډېر ټایم نه دی.
په دې سلويختو منټو وظیفې کولو سره به الله جل شانو د ستاسو په ژوند کې عظیم الشان انقلابات راولي. لہذا زما محترمو دا ډیره مختصره وظیفه ده خو لیکن اثرات برکات او کمالات ډیر زیات دي. نو چې کله هم تاسو دا ویډیو وکتل او پوره مو وکتل او ځان مو په دې باندې پوهه کو نو زما عزتمندو زر تر زر تاسو دا وظیفه شروع کړئ او 41 ورځې پورې تاسو دا جاری وساتئ. خیر دې که د رمضان شریف پر ورځو کې هم دا وظیفه تاسو کولی شئ. پر رمضان شریف کې تاسو هم دا وظیفه کولی شئ 41 ورځې پورې دا تاسو جاری وساتئ. خو زما عزتمندو د شعبان په میاشت کې خامخا تاسو دا وظیفه شروع کړئ او 41 ورځې پورې یو سل ورځې پورې به خامخا جاری ساتئ. لہذا زما محترمو دا وظیفه به تاسو لا نه وی کړی چې دا غینه مخکې به الله جل شانو د تاسو دغه حاجات پوره کړی وي. خو زما عزتمندو شرط دا دی چې په کومه طریقه ز تاسو ته بیانو هم په دغه طریقه باندې تاسو دا وظیفه وکړئ. او زما عزتمند و اعظم وظیفه طرف ته مکمل ترتیب او طریقه کار عزت تاسو ته بیانوم. ترتیب او طریقه کار دا دی چې په کوم ورځ باندې تاسو غواړئ نو دا وظیفه شروع کولی شئ. خو چې په کم ټایم باندې تاسو دا وظیفه وکړه نو روزانه به هم په دغه ټایم باندې تاسو دا وظیفه کوئ. که ماسپښین مو وکړله نو هر ماسپښین به بیا کوئ. که مازدیګر مو وکړله نو هر مازدیګر به کوئ. لہذا د دې دپاره داسې یو ټایم تاسو مختص کړئ چې په هغې کې تاسو فارغ د فارغه مطلب دا دی چې تاسو مکمل توجه دیان وظیفه طرف ته برابر وي. نو زما عزتمندو د ټولو نه مخکې به تاسو 100 مرتبه سل پیرې به تاسو درود شریف وایي. که درود ابراهیمی باندې ټایم ډیر زیات تاسو لګي نو مختصر درود شریف تاسو هم ویلی شئ صلی الله علیه وسلم. زما محترم د دینه پس به لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم دا به 500 مرتبه 1500 پیرې به تاسو ولولئ او بیا به د دې نه پس زما عزتمندو 100 مرتبه سل پیرې به تاسو درود شریف وایي او دا الفاظ به تاسو صحیح طریقې سره ادا کوئ پوره توجه دیان سره او تجوید سره. دا نه چې زما محترم او زر در تاسو وایي او ځان ته خلاصوي نه بلکې صحیح طریقې سره به تاسو لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. بل زما عزتمندو دا خبره یاد ساتئ چې دې سره وو نشته. اکثر خلک دې سره وو وایي ولا حول ولا قوة نورم بني سر کې وو نشته تش لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم دا به تاسو وای. د دې نه پس به زما عزتمندو دعا د پاره له سپور ته کې انتهایی جزای سره توجه سره تاسو د الله جل شانه نه سوال کوي دعا وغوړي ان شاء الله تعالی الله رب العزت به محاجتونه ضرور پوره کوي. و زما محترمو دا دومره ډېرې خبرې په دې کې ځکه وشوې چې د ستاسو پوخ یقین په الله جل شانه باندې راشي او الله رب العزت په قدرت باندې مو یقین راشي چې الله رب العزت په خپل قدرت باندې هر څه کولی شي. مخلوق د الله جل شانه د ارادې نه بغیر هیڅ هم نشي کولی. دا ټول مخلوق ټول پټوله الله رب العزت ته محتاج دی. رب العالمین هیڅ چاته هم په خپل حکم او اراده کې محتاج نه دی. نو لہذا زما محترم او دا ډېر عظیم الشان الله جواب وظیفه ده. ضرور تاسو د شعبان میاشت کې دا شروع کړئ او یو سل ورځې پورې تاسو دا جاری وساتئ. لہذا زما عزتمندو زمونږه هغه رونه او خویندې چې هغوی بېګناه په جیل کې دي په قید کې دي نو د هغوی دپاره هم تاسو دا وظیفه او دا عمل کولی شئ. ان شاء الله تعالی الله جل شانه به د دغه جیل نه او د قید نه راوباسي. یا تاسو بیمارو کې پریشانو کې تکلیفونو او مصایبو کې مبتلا یې نو د هغې دپاره هم تاسو دا وظیفه وکئ. الله جل شانه به ستاسو په ژوند کې یو عظیم انقلاب راولي. لہذا زما عزتمندو دا لاجواب مختصر ترین وظیفه د 41 ورځو وظیفه دا تاسو ضرور به ضرور د شعبان په میاشت کې شروع کړئ او د رمضان په میاشت کې تاسو دا ختم کړئ. ان شاء الله تعالی الله جل شانه به د دې اثرات او برکات تاسو ته په خپل باندې ښکاره کړي او د دې اثرات او برکات و تاسو په خپل سترګو باندې ووینئ. زما عزتمندو
امید لرم چې دا ویډیو دا وظیفه به ستاسو ډیره زیاته خوښه شي وي. که ویډیو مو خوښه شي وي ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، خپل دوستانو ته شیر کړئ، ځکه د نیکه خبره خورول او شیر کول دا صدقه جاریه وي. ملاویږم متاو سره بل ویډیو کې بل وظیفه سره. تر هغه وخت پورې ماته اجازه راکړئ. د لوی الله په امان.